موږ سره په بوري کې میلمه دی روزي خان شوق سره زه تړلی سړی څنګه بیا دا غشنکی جوړه په غاړه ده بیا دا غشنکی جوړه په دکان کې شخوند کوي په غاړه کې بیا یو یو دونه پنځتبي سړی په کراسي ستاده غو خان زه په یوه خولیا یو غره مال پردا ځای خندام راځي زړام نو ستم دا وایم چې دا پیپجانې ډیر الکان د پیپجله وجه خودکشي کړي دا زه یو درې پاو زده راشي چې په حکم خوند د نور شم څه دې مشه شوی به بغید دوی سیرم په دوله ساو د بل چا مرسیکل روان کې بس مې غیر پرې دای دی ته خو نه پرې دای ته وایي ستاسو ځوانان کوم خو لاره ځوانان د کتاب لاره سي ځوانان د علم لاره سي ځوانان د سپورت لاره سي یوټیوب ته ورشي زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږي لکه کولی ویډیو غان څخه خوان واخلي خوږو منوالو نن لمر سره په بوري کې میلمه دی روزي خان شوق روزي خان شوق سره موږ په کوله سر روزي خان شوق تلم ترمر زیات لول سره تړلې اغه د دوی خاص خانه هغه د کندهاریانو پرچم باندې سیدې لري یو د موسیقي پاک له باندې روزي خان شوق له دی ولستر تړلې دي او همیشه د ولستونځ په د موسیقي په ځخ کې زمزمه کړي دي اوس بیا له داسه وخت راسه بیا یو یوټیوب چینل خلاص کړي دي سپراغه باندې د خلک انټرټین کوي خندای او هغه اسې خندای نه د په هر غپ کې یو سبق یو موضوع هم روزه تارکله روزي خان شوق یو خبره بل درته کوم دغه انټرویو په غا رسمي توګه باندې فارمل انټرویو نه دځدی به ماته سنجیده جواب راکې یا بزد د هغه رنګ سوالونه کوم چې دوی ډیر موتاته ژغږ یا دا بدارنګ ایس کل د سز لده حاله خم او د حال راکې نو د ننن په مرکه کې او د ننن په اول کې ته تارکله سلامونه درته وعلیکم السلام مننه تاسو د چینل کوم چې موږ ته وخت راکې ستاسو د ټولنې د ټولو ملګرو ډېره مننه کوم نو موږ بوري ته راغلي وو په چکر بوری خو بالکل د چکر ځای خو دی زرخیزه ځای خو دی د مینې ځای خو دی له بوري سره زه تړلی سړی یم بیا تا د دغه خبره وکړه د ولس ما ته تر هر څه ولس مهم دی له ولسه سره زه ځان که موسیقي نه وه که دا ګپې وټوکې ټکالې نه وې که د منجاریتوب کوی یم یې به له ولس سره تړلی پاپړ پر خرڅوه خو یې به ورسره انګېج د ولس مینه ترر شي خوږه ده ولا که هېڅ شی دونه خوږ دی لکه ولس شوق غاینه بکو او خو دې اسه اوس دلته یو کاکړې يم ده ها اې د ځوانانو میان لزی ها زدکه غای کژغې دې او زدکه غای کژغې اوس د خل ز کوم دا وراسس ده تا ګر څه دار سړی کار ده اسانه کار ده او کدا وراسه ګران کار ده یو هنر ده نه ټیکنیک دی شا ټیکنیک دی ز د کام زمانه د کام هر وخت لما سره پر دې جنگ بیا د غشنکی جوړه په غاړه ده بیا د غشنکی جوړه په غاړه الی که زما جوړې درې سلور شنی دي دوی هغه مونوګرام نه ویني اده درزی نوم نه ویني بس دغه یې شنی اوس ما ځان درته ماډرن کوي نه ته ار جوړې ته درزی بدلې ک په غیوه درزی د سلور سره شنی جوړ کړې یار دونه جوړو ته بس کام ته موږ دغه مینه ورکوو چې ورته غږیږو راست د ستا د خبرې جواب درکوم خبرې م زده د هغه خبرې ولس ته کوو انشاءالله دوی به خوند راباندې اخلي په جوړو د زما څه کار دی کشنی دی که ژیړې دی اوس زموږ ساده ژوند تېروو دوی وایي ماډرنه سه اوس یې ماډرنه کړم اوس په لایله به ترار یوه شی سم کوم چې ما ګوري څه پایده اوس نو ته یې خیرن راته ایسې زه ځان ښایسته او هغه جوړې به زیاته نه ووینئ نه ستاره جوړېله رواج وته کله شان وې سماز د ولس را پانس بیا دا غ جوړ د بیا دا بس اټا پک جوړ شوی هغه دل ته ما پر کالو یو بیس وکي مطلب ما زمو درځان دي زما یو جوړه باندې خط دی نکل بس لاغه جوړې د خلګ را پانس مطلب خلګم داسې په دغه نه راته وای
نه په مینه غپل سره نه تګر څه دغه زوک لري یا ته سکالی پرې کې بیا پکې ګرځي چې دغه پلانې کپڑا یا پلانې شی یا کپشولې ګوټه خې چې پلانې کمپنی دغه معیار لري که بس ور لې سبات اسنه زه د اول ورځ د چوټو په دکان کې ډیر رش وي مال نه لم نه لمبر چوټه راکا غسره خالی نمبر په یاد کوم کلر یې خوښ کوم بس بیا د ستیم پښو کې ډیر راشم وای دوه را زینوې چې دا جوړه ما پښې ته راچول او د کپړو مجلس کپړې زما بدبختی د زپ زما اره جوړه په دکان کې شخوند کوي سپغاړې کې بیا بادې کله زه خپل غتوام په دغه کې په شي کې په اختر پر ورځ کوشش کوم هر چاته وام یار څه شي ستکاله د په غاړه دي دغه لاغه خوایس ایس ریسپانس نه ایس بس بیا زور تنس ما غت څنګه دي او یو یو دونه پنسته دې سړی په کراسي ایستا دغه خواند بس اوس په پرې يم جنګ ورسره نه نه کله پردا کله دا کله چې د پغړې کله شاه دا سپیانو تن کړه لکه غمنجارې سکل لورس اسرا جوړه کله لږ راته غتل مطلب دا نه هول پسم سره خسته دي ک یا نه د چشتي یو بس لکه از مش سو اچارو شته خلو وبکې د دوی سما وکړو اس پیانو باندې زه په یو خلیو یو برته کوم نه ګرس کې بل په ستنځو کو شو که تاله تر کو زیات خندا پر چیش تر هغه سره تر سی ګر سره کله کله نه دی سړی مطلب مال پردا شي خندا راځي یو پیکنیک لا یو اوټینګ لا یو شیل زو ګور د ځان تیار کړی زیم پکې تیار کوم چې رواني جو دوی و ماته یارو وی ګنټې مخکې در ټول تل انا لم بدل زم ز پول پرشم څنګه مطلب مال پردا زای خندام راس زړام را او مطلب تا دواړه جواب په یو وارو واړه مطلب خندا او زړا دواړه په یو وار سم زړه پر دې راسې چې څنګه رنگ د دې شای نه په در معلومې خندا پر دې درس چې ته پول سیټ دې وای نه تر دې بل مو ژغ شي نه لرو چې ځان په سیټ کو چې له رګر سره د دې نور په سیاخوا ده سي چې کله دا د خسرګنې کله لاړ سي هلته هم پیاش نه جوړ او د غرنګ نه تل شپې زما غو اذن کو شپې شپې څله پس مخستان ده سي په شپه کې ورسند درته پشپا کې بیا راځه لکه ګریزي پشپا ته راځه بالکل پشپا او پشپا ټیک دی مده فورز معنا نه فورز معنا نه که سمور یو د شپې خلک ورځ خوان د شپې خلک نه شو که وسته خای چینل راغله په دا موبایل اخته سوې خالي په دا موبایل اخته سوې که نور په ګیمو میمو په دغه نه نه دا شان نه کوم دا نه نه لدی دا زه ولستم دا وایم چې دا پیپ جانې لکه تاسو معنا نه کاندیدا بالکل د ای پی او د بی ای او د دوه کاندیدا کنه دا د وخت د مستقبل کاندیدا پی ایچ ڈی کاندیدا به ډاکټران دا به انجینران دا به وکام ته ډیر ش سباون راوړي خو د دوی دماغونه پی ایچ ڈی داسې ور خراب کړی دي ډیر الکان د پی ایچ ڈی له وجه خودکشي کړي د ځان یو ژلې دي ایز مو د کام څنګه بدبختی د نیم دی له مرسیکل لپپ جیمری په دا اختر کې خو یو کدا درته یو درې درزن الکام بل مرسیکل مړسوي شک کم پکې نست په کلاسې پلا کې دا سی یو درزن الکام بل سو د مرسیکل موږ ول بوري لا بل ارسو بورای بیا زر خیزه وطن دی لښخوان بو واخ او چې راسو دلته ګس دوا درزن امړو نه دا په دې کې خوشا کم نست خو جو من ولې دا شوق خبر ته بل نور تکویت ورکو سی واقعي هم د الکمل کانس د پوجي استعمالي دغه په انګريزي کې ټینیجرز دا یو دوی عمر دی چې دا جذباتي عمر هم دی او پر دغه عمر باندې د خپل سباون خپل پیسې نه کولای شي او چې دغه د سوچ او د فکر خاص په دې گیم کې لړ شي او دا گیم کې بیا ګرد وایلنس ته تشدد دی خلک سره وزن یو په بل باندې نو زه دا سو جوړ سي نو سبب دې ټولن ته کم پیغام یا کم تاون وایي مطلب مرګ په درې پروګرامه کې تقسیم دی زما په خپل اند په خپل نظر د خلکو په نظر نه
مرګ درې، یو د اسرائیل پرشته مرګ دی، مطلب نه جوړ وې پر بستر پروت وې مړ شوې، بل د بل للا سمرګ دی، مطلب د ماکا وس یو سړی دی راسی مړ دی کړی. دا دویم دریم د دریم مرګ بیا زه تر د دواړو خلاف یم. یو خو د مطلب د خدای امر وسو په هغه کې څوک څه نشي ویلی. د دماکو هغه خو بیا یو جلا پراسیس دی، یو جلا پروګرام دی، هغه خو د چا تر وس تېره ده چې بندوي به. دا دریم مرګ زموږ له خپله لاسه دی، دا د پپجي غ زموږ له خپله لاسه دی، دا د موټرسایکلانو غ زموږ له لاسه دی، دا د دا د پر کوټو پر د پېښورو پر دغسې دا کوچونه و دا ټوډیانې دا به لاس چلیږي. دغو پر سوچ بورډ درې څلور پنځه لکه روپۍ ایښي دي، لکه پر چین چې ګورېزي اړوي، بیا چې چین ونیسي دوی یو لک تر چشور وباسي. په اکسیډنټ کې مطلب دوی هلک په موټره ووي، بس پلار ته یې لکه روپۍ ورکړي، درېیمه ورځ یې درې پاو زده راخیستې دا پسې حلاله کوي. دا زموږ د خپل لاس مرګونه دي. د دغو کنې ژوند چې خپل اعصاب مضبوطه کړي، خپل پروګرام مضبوط وساتي، ژوند که دا درته وایم چې دا هر سړي هغه تر سل کاله تلی شي، دا ګسه دا خلک په ژوند نه پوهېږي، په ژوند یې ګسه ویلی نه دی. دا خلک ژوند خوښوونکي خلک بالکل دي نه، دا ولاکه دا هسې ورځ تېروي. شوکه دا خو مجلس تر دا ځای پورې راغلی. اوس که بل یو پوښتنه زه وکړم، اشته کور له ناوخته راغلی، وږی یم زیات، او سیورتای مړۍ راواخلې، او دوی پر دسترخوان باندې له مړۍ سره کدو راواخ درته کښېږدي، نو پر دغه ستا څه تاثر ده؟ کدو نه، دا خو زموږ یوه ورځ نه ده، دا خو هره شپه یي. موږ به په دېګو کې دونه دا کدوګانو دا توریانې دا شان دونه ډېر پکې پاخه سو، زموږ نه ایز ای کم اوس چې غوښه کې پخه کې هم خوند دی د دا نورو شیانو. هغه بالکل هغه دېګ د دغه شان خوند په مغزو اخیستی، په هډو یې کش کړی دی، د توریو د کدو د بانجانو د فلانایو د کنه وای څه ښه خوراک هم دی د سیات لپاره، خو دونه نه نه دی غوښه هم ششی، مطلب دوی سې دونه ششی وای بیا بغي د دوی سیرم په دوله سوه غوښه هم ششی دی. دا سرلیغه نه شوکه دا ټیم په خپل حواله باندې دوی مجلس راته وکړه چې پر تا ډېر دا ټیم یو اغیزه لري، او تر هغه فشار ته لاندې یو ډېر په اندېښمن یس، یاره دغه شی په پښتانه کې مه وایي، یا په کور کې مه وایي، یا په کلي کې مه وایي. نه یاره، ته د کوم غم پوښتنه یې کوې؟ کوم شی زی اوس همدا دی، د درې سره شیان بیان کړو، موټرسایکل دی، دمکې دی، اکسیډنټونه دي، آی پپ جانې دي، زموږ ګه سره دا رنګه ناشود د مرګونه موږ له را روان. زړه خو م غواړي چې دا ګرد شیان ختم شي، څپه ختم شي، د یوه انسان له لاسه بل انسان نه شي مړ، یا په موټر، یا په توپنچه، یا په توپک، یا په څه، یا په څه ولې وژنې یاره؟ دا د یوه کوچني مطلب څونه مینه ده له پلار له د پلار له ده سره. دوی ډېر داسې والله یاره په دغه کام په باره کې له ما سره خبرې نشته. په اخره کې استاد تازه لم، چونکه ته بیا به زه پر مخ باندې په اخره کې وزبانان ته کوم پیغام ورکوې؟ د دا ګردو ګپو د مجلسو په اخره کې وزبانان ته د بوري ځوانان دي که نور ستا اورې، هغه ځوانان ته ته کوم پیغام ورکوې؟ څه کول پکار ځوانانو؟ ما به تې ته ګپې کولې، خو ګپې مې ځکه نه وکړې، هر وخت خو زه هم په هغه موټ کې نه یم، موږ خو هم درد لرو، غم لرو، زړه لرو، که نه دا شیان خو به هم له موږ سره تړلي شیان دي. دا خوشحالیانې زه له دغه پریشانۍ تې ته بیانوم، خو اوس هغه حالات دي بالکل که دا درته وایم چې درې درزن هلکان په دغه اختر کې مړه دي. په اختر کې مرګ له کومې خوا دی؟ اختر خو یو لیونی شی وي، یو د مستۍ یو شی وي، د خوشحالۍ یو شی وي، د اتڼو، د ډولو، د میلو شی وي. دوی د بل چا موټرسایکل روان کې بس ما یې غه پرېدای دی، ته خو نه یې پرېدای، هغه خو ما نه ورته وکړو. ولې دلته موضوع له درده جوړه ده؟
خدای دې مرته ژوند راکړي. دغه بورینا بالکل زد ما ول بوری ډیر زرخیز زاید ډیر د خوشاله یو زاید د پروګرامو زاید بوری ل چې ز کم شپره غلم ز به موسیقي نه ام تل اختر څه کې به اختر چې راغلم ز به موسیقي او به مستی نه ام تل دا ور کزه دا درته سي پینځه پاتا به ما کړی په دا بوری کې په اختر کې پاتا اختر کې بغس په پاتا سړی شرمه دی والله یار پر ما اختر ته خدای دې وبخښ چی شو خدای دې وبخښ په خو ما دوی ول دی چا به دوی مې سې بیا به نوې مسافر په اختر کې رال خدای دې وبخښ پر هغه باندې ربا دا ولګي زما ير دې ته بیا راسي خدای دې وبخښ خدای دې وبخښ نو ته وایست ځوانان کوم خو لاره ځوانان د کتاب لاره سي ځوانان د علم لاره سي ځوانان د سپورت لاره سي د موټرسایکل په اخو په ټوبال ستا د موټرسایکل د پبجي په اخو کرکټ ستا دغه د دادونو ګروندونه دا ول دا وخت زه په پښتو ادبي ټولنه په بوري کې د بوري ځوانانو د ملګرو یو پښتو ادبي دفتر د کتابونو په کیسه د لیدرې سي کتابونه دی وای دغه کم آل چې دی کم ادبي دفتر چې دی دغه ومخته د سپورت میدانونو د سرکاري جار ورته وای چې وروته ټول کېلونه په شروع دي کرکټ فوټبال کبډي او نور هغه د کښنیانو جولي دا ټول شاپ په کیسه نو هغه کیل وکه هغه پن وکه چې ته زمرې نه ستا سر په کې سلامت وي سیت دم تندرست وي دماغ دم پرشي په دا پبجي خو دی ولا کې دماغ پرشته یا دی سیت ځانم په کې وزنه دا مرسیکل زکه ته غس بچاو سیم نیم نیم انسان باید ډیر مننه شوکه خدای دار کله غوړی دا راو چې لازم مش ونان خدای دا بلوار په دارنګ الټ کراول سپاتا ویني هغه مسکه خوشاله دي ما بلوار خدای نه راوي او امين کې امين.